ډیره خلکو باور دادې چې د بکارت پرده ضرور د جنسي اړیکو لامله لمنځه تللی، چې دا باور خو کله کله تر بیلتون او طلاق پورې هم رسیږي. نو باید په دې وپوهیږو چې پرده پرته له جنسي اړیکې په استمنا یعنی ځان ارضا کولو او ګام اچولو هم لمنځه ځي، او په دې باید سر خلاص کړو. ښایي تاسې سره پوښتنه پیدا شي چې د واده شپه له نورو شپو سره څه توپیر لري، لومړی جنسي اړیکه څه ډول وي او په څه باید پوه شو. بلې، دا هغه شپه ده چې نارینه او ښځینه په لومړي ځل لومړی جنسي اړیکه او ګډ ژوند پیلوي، چې یاد ژوند له تیر ژوند سره خورا توپیر لري. زفاف یا د لومړۍ جنسي اړیکې شپه ښایي زموږ په ټولنه کې ډیره د ارزښت وړ وي، ځکه چې زموږ ټولنه له دې اړخه ډیره محدوده او محرمه ټولنه ده. د مینې اړیکې پکې بیخي ډیرې جدي نیول کیږي. له همدې امله د واده په لومړۍ شپه ډیری ځوانان یوې بلې نړۍ ته درومي چې له پخوانۍ نړۍ سره ډیر توپیر لري. اصله موضوع دا ده چې په لومړۍ شپه د جنسي اړیکې نیول ښه نه دي، ځکه دواړه لوري ستړي او ستومانه وي. نو پر هغه مهال د جنسي اړیکو نیول د دواړو لورو په تیره د میرمنه لپاره ستړي کوونکي تمامیږي. ستړیاوې مو په پام کې ونیسئ تر څو دواړه له اروایي اړخه پوره چمتو شي. د ناوې خوا ته ورشي او کیسه او مینهناکې خبرې پیل کړي. آن ښایي په لومړۍ شپه یې پرته له جنسي اړیکې ارګازم ته ورسوي. وحشت، تاوتریخوالی، څو ځله اړیکه تهدید او اخطارونه، دا ټول د جنسي اړیکو پر کیفیت منفي اغیزه لري چې باید له پامه ونه غورځول شي. خونه او ځای باید هوسا وي، ځکه د میرمنو لپاره خونه، د خونې رڼا، بستره، آن د بسترې رنګ هم ځانګړی ارزښت لري او په جنسي اړیکو اغیز خندي. او همدارنګه د میرمنې امیدواري ته هم پاملرنه وکړئ. په دې پوه شئ چې د میاشتني عادت څخه څو ورځې وروسته باید ژوره جنسي اړیکه ونیسئ.